د ادب او فرهنګ درنو مینوالو، ښاغلی صدیق کاول طوفاني زموږ د هېواد په ادبي، فرهنګي او سیاسي ډګر کې یو پیاوړی وتلی او پیژندل شوی شاعر، ادبي، فرهنګي او سیاسي شخصیت دی. دی د پښتو او دري ژبو د هغو نوښتګرو مخکښو او نامتو لیکوالو او شاعرانو څخه دی چې د ده په اثارو او شعرونو کې ډېر لوړ علمي مفاهیم، انساني، ټولنیز، ملي او ادبي تصورات او افکار په ډېره خوږه، سلیسه، ساده او روانه ژبه بیان شوي دي. د ده په شعرونو کې هنري ښکلا، خیالونه، سمبولونه، تصویرونه او انځورونه، تشبیهات، کنایات، پاک او سپېڅلي احساسات، جذبات او عواطف په ډېر رنګین او ظریفانه شکل ترسیم شوي دي. کله چې افغاني پیغلې ناهید د تور استبداد له لاسه ځان د کابل د میکروریون د یوې ودانۍ له څلورم پوړ څخه لاندې وغورځاوه او د ژوند په بیه یې خپله سپېڅلتیا وژغورله، ښاغلي صدیق کاول طوفاني د دې په یاد خپل انساني، وطني، معنوي، اخلاقي احساسات، ولولې او عواطف د شعر په خوندوره او سپېڅلې ژبه په ډېر ښکلي او ظریفانه بڼه انځور کړي دي. تاسو د ادب او شعر مینانو ته یې وړاندې کوم. د شعر عنوان دی ناهید. توره شپه کې بله کړه د سرو وینو ډیوه ناهید. توره شپه کې بله کړه د سرو وینو ډیوه ناهید. چیغه د پاڅون شوه د ننګونو حماسه ناهید. اور یې د ابلیس د هوسونو په کور پورې کړ، ووته له ځانه شوه د ټول ولس شمله ناهید. پاڼې پاڼې پرېوته د سرو ګلو غنچه ناهید. وځلېده وخندېده سرو وینو کې سره ناهید. هغه د ملالۍ د یادونو سره جنډه ناهید. هغه د افغان د غیرتونو ترانه ناهید. ګډه یې غوغا کړه په خاموشو ماښامونو کې. ګډه یې غوغا کړه په خاموشو ماښامونو کې. بله یې رڼا کړه تروږمیو د وختونو کې. ول د پیغلتوب یې د قاتل د غاړې هار نه که. ول د پیغلتوب یې د قاتل د غاړې هار نه که. خاد یې په خپل حسن د وحشي هوس خامار نه که. نه یې د قدرت د لیونو پر تندي ولیکل، لر د تورو زلفو یې بې سرو ته دستار نه که. لنډ یې که له ځانه د یاغي ستم ناولی لاس، تور دښمن د خلکو یې له ځانه سره یار نه که. جګ غیرتي سر یې ټیټ په مخ کې د اغیار نه که. ځان یې قرباني کو خپل غرور یې ترې نظار نه که. ستوری شوه سپوږمۍ شوه د ننګونو بام ته وخته. ستوری شوه سپوږمۍ شوه د ننګونو بام ته وخته. کړیکه د غیرت شوه د یادونو بام ته وخته. ووایه اسمانه ووایه اسمانه تا د وینو ځلا ولیده؟ تا د شهادت د ناوې مسته خندا ولیده؟ تا په خپل هیواد باندې مینه لیلا ولیده؟ تا یې په تندي باندې لیکلې وفا ولیده؟ تا یې په خوږو سترګو کې راز د مینې ولوسته؟ تا یې اننګیو کې سپېڅلې حیا ولیده؟ تا هغه سپرغۍ، هغه د تورو برېښنا ولیده؟ تا یې په لمنه کې د ستورو نڅا ولیده؟ وګوره اسمانه موږ سرونه ټیټوو ورته. وګوره اسمانه موږ سرونه ټیټوو ورته. خاورې د پښو یې په سرو سترګو ښکلوو ورته. ووایه اسمانه ووایه اسمانه تا د شپې قاصدان ولیدل؟ تا د پرختو جامه کې تور شیطانان ولیدل؟ تا د افغانانو د عزت تاجران ولیدل؟ تا د وینو تږي خونړي قصابان ولیدل؟ تا په کتابونو بار
بې علمه شیخان ولیدل، تا د کنډولو په تخت سپاره امیران ولیدل، تا د ننګ په خاوره کې زنګي غلامان ولیدل، تا د چلتارونو د هېواد ملنګان ولیدل. څنګه ښکارېدل د تروږمیو د خامار بچي، دا په غیرتي کابل پریوتي د تاتار بچي. دا زخمی کابل دغه په سرو وینو لړلی ښار، دا د اهریمن تورو منګلو ته لوېدلی ښار، دا د تالنګرو له ستمه سوځېدلی ښار، دا په پټه خوله په سلو ژبو غږېدلی ښار، دا هره شیبه په ماتمونو ژړېدلی ښار، دا د ګلو ښار زموږ د پیغلو نازولی ښار، دا په جګه غاړه هر دښمن ته درېدلی ښار، دا د یرغلګرو د سپرو د سترګو خلی ښار. بیا د خپلو لونو او زامنو په ویر وژړېد، بیا د خپلو لونو او زامنو په ویر وژړېد، بیا د ځوانو زړونو په زلمیو وینو ولمبېد. ای آسمانه، ای آسمانه، دلته خو مرګونه ستړي شوي دي، چیغې ستړي شوي، فریادونه ستړي شوي دي، لارې ستړي شوي دي، ګامونه ستړي شوي دي، اوښکې ستړي شوي، ګریوانونه ستړي شوي دي، ایلې ستړي شوي، ارمانونه ستړي شوي دي، زړونه ستړي شوي دي، غمونه ستړي شوي دي. دلته په جنت کې دوزخونه ستړي شوي دي، دلته په ګلونو کې اورونه ستړي شوي دي، دلته په دې خاوره د ستم غدۍ پرېوتې ده، دلته په دې خاوره د ستم غدۍ پرېوتې ده، دلته په دې خلکو د ماتم غدۍ پرېوتې ده. وګوره آسمانه، وګوره آسمانه، اراده د پیکار وګوره، لاره د غیرت کې انګامه د ایثار وګوره، ژمي د تاریخ کې سره غاټول د بهار وګوره. سره غیرتي وینه د ناهید پر رخسار وګوره، دلته ویره نشته، له سرونو سره لوبې دي. دې لمرینه خاوره کې د ستورو مزار وګوره، پاکې پلوشې به یې د شپې ګریوان ورڅیرې کړي، پاکې پلوشې به یې د شپې ګریوان ورڅیرې کړي، پیغلو د کابل سره تړون د سهار وګوره. دا یاغي ککرۍ، دا یاغي ککرۍ اهریمن ته د سجدو نه دي، دلته د ستم تورې جنډې د رپېدو نه دي. توره شپه کې بله کړه د سرو وینو ډیوه ناهید، چیغه د پاڅون شوه د ننګونو حماسه،